السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا موږ اوس کوهاټ ته راغلي یو نصرت خیلو چې کومه علاقه ده او دا هغه مسجد دی کوم چې دغه ظالمانو دغه کړی دی شهید کړی دی. دا د هغې هغه دغه دي هغه چې کومې پیلرې جوړېدلې دا کوم کار کې دغه بنیادونه دي دا ګټې دي دا بنیادونه دوی ډک کړي دي د ظالمانو ګټې مټې ورته راغورځولي دا ډرمونه یې مات کړي هغه دغه وګوره دغه ښه جي زه دوی سره بیا خبرې کوم. دا چې کومه ډرمونه دي دغه لاس ګاډي دي دا لوښي څه چې دي دا یې مات کړي دي دغه د دوی توره وه هغه پیلرې میلرې غورځولي دا ټولې او خلک بابري مسجد جاړي. دلته زمونږ په پښتونخوا کې او مسلمانانو په دغه کې مساجد دغه کې دا زموږ شیخ معراج صاحب دی مولانا معراج الدین قریشي صاحب چې د کوهاټ د چشم جات چې کوم مرکزي لیدیس مسجد دی د هغې خطیب دی الحمدلله. دا ټول لیدیس ملګري دلته راغونډ شوي دي د کوهاټ ملګري موږ راغوښتي دي الحمدلله. سره موږ په کوهاټ کې میټینګ وکړلو یو میټینګ وشو د کوهاټ کې او اوس دلته هغه خاص موقع ته راغلو. دا وګورئ چې هغه ټول دا دغه کړي دي دا ګټې دي بنیادونو ته غورځولي دا پیلرې ماتې کړي ټولې او دا هغه کټ یې مات کړی دغه کومو سیمټو باندې واچولي دغه سیمټو بورۍ وغیره څه چې دي دا ټولې دغه کړي دي. د ملګرو سره لږې خبرې اترې هم کوو انشاءالله تعالی. او دا هغه ځای دی د مسجد چې کوم کې دوی هغه دا بزدلانه حرکت کړی دی دا او چې هغه مې دغه کړه کوم سیمټ چې دغه کړي سیمټ هغه مې کړی دي 45 من سریه وه ښه هغه مې وړي دي ښه څومره سریه وړې ده 45 من سریه مو ځان سره وړې ده ډیمونه تیار وو هغه مې وړي دي ښه جي او بعد دې کې لس بورګي سیمټ وي هغه مې بور باندې شیخ علي هغه دې دغه ټول بلچې کیانې همرې هر یو شی اکوې مې مات کړی دی د کوټې مې ماتې کړي د ما دوکانونه مې مات کړي دي. دا وګورئ جي دا ستاسو نوم څه دی حاجي صاحب؟ ملک میر. دا حاجي صاحب ملک میر دی دا لږې تفصیلات بیانوي ښه جي ښه دې خورا شي حاجي صاحب تاسو لږ تفصیلات ووایئ. دا ملګري ټول منتظر دي او ډېر ملګري دعاګانې هم کوي او خفه ټول مسلمانان. دا حاجي دا کټونه هم پکې کټونه ټیبل هر څه مات کړي دا مونږ خو ده دا هغه ټیبل یې ماتې کړي دي کټونه یې مات کړي دا بوټي مات کړي ټول دا سیمټ دا شلولې دي او نور څه سیمټ یې ځان سره وړي سریه وړي د 45 من سریه د ځان سره وړي ده او دا سیمټ یې بورۍ شلولې دي ښه جي دا یو شی دغه بوټي دا حاجي صاحب دا چې کومه ځمکه ده دا چا وقف کړې ده؟ ستاسو ځمکه ده خپله ځمکه هم ده الحمدلله ښه جي او نو دې کې مطلب دا دی د دې څه اعتراض دی چې ولې دا مسجد مه جوړوئ؟ بس یی چې دا تاسو به دې کې جمعیت نه جوړوئ دې نه بیا مو تاسو دې کې د مو دښمن نشو ساتئ او تاسو څه کم دې بیا د دین خورو نو ته دا خو دشمنی نه ده دا خو د الله رب العالمین دین خدمت دی. بس هغه راغلو د حنفیانو دیوبندیانو تبلیغیانو بس دا راغلو د مات دا بس خیر خدا ناپوهه خلک که نه چې یو سړی ځان ته مسلمان هغه داسې کار نه کوي دا ناپوهه خلکو کار دی. جماعت نه جوړئ او څومره پورې د علاقې کې به نه جوړئ او تا سره مړی ژوندی هم نه کوو ته د موږ قبرستان کې به ښخېږي هم نه او ته څه کم دی نه تا نکاح تړو نه تا ودونو کې به شامل یو هم خدید در سره نه کوو او قبرستان کې نه داخله کېږي څه کم شرایط یې درکړي شرایط هم دې ته ویډیو باندې شرایط یې څه شرایط دغه کړي دا ورخه دې باندې جمعیت ته جوړوي دا هغه شرایط دي چې دې راکړي چې دا مانو بیا جمعیت جوړ خیر مسجد محمد نمای نوم امام مسلک حنیفی علی ښه جي او زموږ د مفتیانو په مشوره به جوړیږي ښه جي او مراعات او تنخواه به هم تاسو ورکوئ تعیین به مونږ کوو او تعلیم بورډ کې فقه حنفي تعلیم دا خو لکه هسې هغه په زوره باندې خپل هغه شدت او په زوره خلکو خپله خبره منول دي لکه څنګه چې په زوره باندې اوس روډونه بند کړي دي داسې خو نه په کار دا کار خو مطلب دا د شریعت خلاف کار دی
دا دی هغه خپل طرف نه غوي تاسو له دا درکړه تاسو ورته څه ویلې مضبوط څه ان شاء الله تعالی الله تعالی به دا مسجد جوړي ان شاء الله دا به ان شاء الله عظیم مرکز جوړیږي ان شاء الله د قران او حدیث الله رب العالمین به د تاسو قرباني نه ضایع کوي دا زمونږ په دغه کې اول ځل نه دی مخکې دا کار شوی دی او ډیر شوی دی نبی صلی الله علیه وسلم د دور نه د حق د مخالفت را روان دی او دغه نو مطلب دا دی دا خټول دنیا ته پته ده چې دلته مطلب دا هر قسم ګناونه کیږي جرمونه کیږي څوک دایي مخه نه نیسي او د الله کور جوړیږي او مطلب دا دوی را لګیږي او د الله رب العالمین د کور په باب کې رکاوټ جوړیږي دا ډېر لوی د افسوس خبره ده نو اوس تاسو صلاح عمل دی تاسو بس ترتیب کوئ مو دا عمل د سر ته بسر طریقې بنوي په مو دا شی کومون کړي ان شاء الله تعالی چې څه قسمه تعاوني څومره ملګری چې دي ان شاء الله تعالی پیښور مردان او خار او چارسده او تر دیره پورې تر سعودي پورې مرګرو موږ سره رابطې الحمدلله کړې دي چې هغه وي څه قسمه تعاون څه قسمه خدمت دا موږ کوو ان شاء الله تعالی او کراچۍ نه اوس دی شیخ صاحب ترینګ وکړو اوس کراچۍ نه مرګرو رابطه وکړله کوم قسم ضرورت وي مو حاضر یو الحمدلله لازم شر جوړول نه غواړو خو جماعت جوړول ضروري شر نه بغیر الله رب العالمین به شر نه بغیر جوړي مسجد خو د خیر خبره ده بس موږ دا سوچ دې چې د الله کور دغه وران کو بس الله د دوه کور نه لنګ بس الله دې ته هدایت تو کی خیر دې تاسو حوصله کوئ الله دې اجر درکړي حوصله کوئ جزاکم الله خیره او نبی صلی الله علیه وسلم باندې طائف ولو کانی ورول او بیا مو ته د هدایت دعا وکړه موږ به دې ته د هدایت دعا وکړو چې الله رب العالمین دې ته هدایت وکړي او که هدایت قسمت کې نه او الله رب العالمین سره سخت نه سخت سزاګانې شته هغه سزاګانې دې الله رب العالمین دوی ته متوجي کړي او قران کې الله دس انسان ته ظالم ویلې ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها الله رب العالمین قران کې فرمایي چې دا هغه چانه لوی ظالم به بل څوک چې د الله د کورونو خلق منې کوي مسجد نه او پای کې د الله ذکر کیږي او دوی لګي د الله ذکر د الله د توحید هغه تذکری پکې کیږي دا غینه خلق منې کوي او دا عملګری دلته اوس موږ خپل سمیټینګ کو بیا به دا غي نور مزید تفصيلات تاسو ته وایو بعضی مرګري د سیدی شاغي سره د دې مطلب دا دی سرکاري امور کې ته تجربه دای سره مشوره کو بیا به تاسو تفصيلات رسټو وایو ان شاء الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته